dara tolu borok jooy sulu dara dara manana da tolu mal garo da mini da para der khaye kinan de muazzaz aur de adab na da khalak ma sarma chinal ki maujood di mashallah us par yo ملګری هم داسې ما نه لیدلی چې هغه یا نیګیټیو یا داسې څه کمنټس وغیرہ ما ته کړي وي چې یاره زما په خاطر دو خوشحاله اوسې ملګرو او کوشش دې ما وي چې یاره کم رباب ما سره راشي او تاسو سره زه شریک یم. دا ملګری دي دوستان دي څه استاذي شاګردي څه ده خو ټول ملګري رونه دي او بس رباب راړي او لږ چې کولو لا او بیا سورجی دے پارا ڈیر ملگری سوچ دا کہ چیارا استاد جی بگی دے لشی دا غیر ببون وغیرہ کار مار کئی کنا نو دا خبر نشتا ما خپل استاد دا فضل مل استاد چرسا دے دا نا دے اللہ پا خوشحال ساتھی او کم ملگری تم مطلب ربا پکر یا سی نو اگر سر ڈاری کم ربتا کولی شی او مسئلہ کی خیر دماتا ویلی شی دوستانو دا رباب نوی دا سو دیر زمخ کیو ملگری تا دا رغلی دا او سو ستائی سن ساڑی ستائی سن چی رباب دا او آف سر ایوان نغمہ پہ ٹرائی کرو ملگرو دل سے بڑے رپ ٹک ٹاک وغیرہ مندی ماں خوب کلا نہ انسٹال کرے ہو فیس بک کی کلا کلا گورم مختارا شرلا ٹرائی بکو دا ہر پختون دی نر پختون ربا فریکوینسی تا استاد پہ اللہ خیم کٹا 180 دا بم 240 زیر 325 180 240 325 روانی کی دا ہر پختون دی نر پختون لری دی
اگر تاسو چاته اوریجنل یاد وي خیر دا اوري. ټک تاسو کټه کې مر اخستلی شي خو بیا اکدم زیر ته تلل دي. رباب باندې ما اسې تاسو سره نغمه شریکوله. ما د دې ګانې نن سبا لږ مانګ ده او کوم ملګري د دې ګانې نغمې شوق لري یا چاته څه مسله وي نو بیا ما ته ویلی شي. زه تاسو ته واټساپ باندې خیر درستولی شم. ډېره مننه ملګرو، خوشحاله آباد اوسئ.